ځان او لکه څنګه چې مخکې د خبرونو موږ تاسو ویل چې نن ورځ په خپرونه کې به موضوع سینما او تیاتر وي. نو زموږ د خپرونې میلمه محترم رحمت الله خوستی او د کارونو په هکله په سینما کې په تیاتر کې پوښتنې لرو په دې هیله چې تاسو ملتیا وکړئ تر پایه پورې او ټلیفون به فعال کړو. تاسو هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې مطرح کړئ. په پیل کې ښه راغلاست تاسو ته سهار مو نیکمرغه. ډېره مننه تاسو دواړو نه. زه هم په خپل وار تاسو ته تخنیکي او نشراتي ملګرو ته د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې نیکې هیلې او تاوده سلامونه وړاندې کوم په دې هیله چې ښه صحت ولري د صحت په جامو کې پټ وي. مننه. بسیار تشکر جناب خوستی صاحب. همونطور که همکار بسیار خوبم مجمع جان گفتن رحمت الله خوستی بیننده های عزیز، البته تا حدی شاید تعداد بیشتر از کسا با صدا و سیمایش معرفت و آشنایی کامل داشته باشن، اما آقای خوستی هم هنرپیشه هستن و هم دایرکتور موفق هستن. خب در رابطه با موفقیت هرچی بیشترش از زبان خودشان میشنویم که چه کارکردهایی داشته و سوال اول اگر مجمع جان مطرح بکنید. ولې نه ما خو چې دیده کار پاکله چې لومړی تاسو تیاتر ته مخه وکړه که سینما ته د لومړني نوښت پاکله مو یا د لومړني فلم پاکله معلومات راکړئ. یه نه صفر آغاز بکنید. بله. ډېره مننه وږمه جانې. زه ډېر وړوکی وم، تقریبا داسې د 15-16 کالو وم چې ما د هنر سره ډېره مینه درلوده، علاقه مې درلوده. نو په هغې وخت کې ملي راډیو تلویزیون نه و د داود خان په وخت کې، شهید داود خان په وخت کې. نو د ډرامې دنبالدار داستانونه ما اورېدل. دغه ارزو مې درلودله چې په دې ډرامو کې، په دې داستانونو کې، دنبالدار داستانونو کې زما غږ هم واورول شي. بیا نو هغه و چې راغلم ملي راډیو تلویزیون، دلته پښتو یوه برخه وه د ډرامو داستان په نوم. نو هلته چې لاړو ما امتحان ورکړو او خوشبختانه چې په د اولین ځل په امتحان کې کامیاب راووتلم. بیا نو د هغې وروسته په د ډرامو کې په دنبالدار داستانونو کې ما کار کوو او د هغې وروسته بیا په 55 کال کې تلویزیون جوړ شو. خپل ابتدایي خپرونې شروع کړې ملي راډیو تلویزیون. په 58 کال کې بیا د هنر ادبیاتو د نمایشاتو یوه څانګه جوړه شوه چې په هغې کې فریده انوري د دې څانګې مدیره وه. نو موږ لپاره بالخصوص د پښتو برخې لپاره یوه زمینه مساعده کړه. زه یې وغوښتم وایي تو باید کار کنی، در بخش پشتو هیچ کسی نداریم و تو باید یاد بگیری. نو ما ورته چی را یاد بگیرم؟ وایي برو دایرکت کن. هماغه 58 کال و چې فریده انوري د ما لپاره زمینه د کار مساعده کړه او ما په ډایرکشن باندې پیل وکړ. زما اولینه ډرامه چې ما ډایرکشن وکړ د زرین انځور لیکنه وه، دا رسمونه او دا سرونه چې په هغې کې عبدالله صمدي لومړنی کرکټر لوبول. او څنګه بیا تاسو سینما ته راغلی، تیاتر ته څنګه راغلی؟ سینما ته خو که څه هم دغه 18 کاله پخوا سینما یو څه رشد کړی و. نو موږ هملته په تلویزیون کې فلمونه جوړول. یعنې مبالغه به نه وي که ووایم چې لومړنی ډایرکټر د پښتو د فلمونو زه خپله یم، چې د هغې وروسته استاد واحد نظري راغی، د کونډې زوی سریال یې جوړ کړ او 2 سینمایي فلمونه یې هم جوړ کړل. نو هغه و چې موږ فلمونه جوړول د تلویزیون ملي تلویزیون لارې به هغه ښودل او سینما فلمونه چې جوړ شوي دي، چا چې موږ نه کومک غوښتی یا مرسته غوښتې ده، موږ هم هغوی سره کار کړی دی او خپل رولونه مو لوبول دي. بسیار تشکر جناب خوستی صاحب. چون پیشتر من هم گفتم و تا جایی که ما معلومات داریم شما هم هنرپیشه هستین، هم یک دایرکتور موفق هستین و بیشتر در یک نقش دایرکتور بودین، نه اینکه هنرپیشه. میشه برای ما بگین که نقشای شما بیشتر در کدام فیلم ها بوده و هنرپیشگی شما بیشتر در کدام فیلم ها بوده و نقشتان بیشتر مثبت بوده منفی بوده؟ اوله د ما خپل مثبت رولونه مې ډېر خوښېږي، خو د ما خپل ژوند چې دی تراژیدي دی. د اوسنۍ د افغانانو ژوند چې دی ټول تراژیدي دی او په دې ژوند کې ما د تراژیدي رولونه بیا ډېر خوښېږي او دغه رولونه چې خلک یې وګوري او د سترګو یې اوښکې ورته وبهېږي. نقش شاد کننده و شاده را داشتین؟ بله یو فلم دی په نوم دی واده. که څه هم موږ په خوست کې مجهز سټوډیوګانې نه درلودې، مجهز کامرې موږ نه درلودې چې موږ کار کړی وای او موږ د ودونو کیمرې چې دي د 9,000
3000 په دې باندې یو فلم ډېر وړوکی فلم په نوم د واده جوړ کړو نو موږ خپل ځانونه امتحانول چې موږ کولی شو او که نه شو کولی په دغې کې یو داسې کمدي رول معلومولی دی البته باید باشه این نقش ادا میکنین در برنامه خوستی صاحب څنګه چې خوشحال جان ویلي زموږ د خپرونې میلمه ته چې هغه رول چې دی په هغه کومیډي فلم کې د واده په نوم درلوده هغه ولوبوي په ژوندۍ بڼه په خپرونه کې که څه هم تصویرونه لرو دوی له ځان سره هغه فلمونو کې چې دوی رول لوبولی یا په هغه فلم کې چې دوی هم کار کړی هغه فلمونه یې راوړي دي څو ثانیې به تاسو ته خپرې شي خو که ستاسو خوښوي نو هغه رول به دوستان وګوري چې ستاسو رول څه و هغه رول خو اوس دلته ډېره مشکله ده ځکه چې میز هم ایښی دی چوکۍ هم ایښي دي جای محدود است تنګ ځای دی ګمان نه کوم چې ولوبول شي خو خیر دغه یو سړی دی واده یې کړی دی د اطرافو کې معمولا د ودونه چې شي نو د هلک د نجلۍ په خوښه نه وي دا طبیعي خبره ده که نه هر څه ورباندې قبلیږي نو بیا د هلک هم مور پلار واده ورته کړی دی خو ده د خپله ناوې نه ده لیدلې چې دا ښایسته ده او که بدرنګه ده کله چې واده کوي د ناوې سره کیني نو غواړي چې د خپله ناوې ډېر په مینه په محبت په شوق یې وګوري چې څومره ښایسته به وي او کله چې ګوري نو د بدرنګه ده د ناوې بیا د نجلۍ ورته وایي وسړیه ما ته ووایه چې زه د چا نه په دې کور کې مخ پټ کړم بله او دی ورته ګوري بېرته مخ راړوي نو ډېر په لړزه کې دی چې ما مصارف و دا په 100 لکه روپۍ لاړې او دی ورته وایي د خدای دپاره یو د ما مخ پټوه خو نور چا نه یې مه پټ بسیار جالب خوستی صاحب یاد از ازدواج شد رحمت الله خوستی 14 سال میشه که ازدواج کرده دا چا ویلی راست هست نه دا چا درته ویلی چې ما څلور سال کله کېږي چې واده کړی دی بس سوال را من مطرح کردم که تا چه حد راست شما تاییدش بکنین اگر راست نیست میتونین ردش بکنین خیر تشکر ډېره مننه تقریبا 15 کله کېږي ما واده کړی دی 25 سال او یو مشر زوی لرم په نوم د اشرف الله خوستی چې هغه د خوست تلویزیون کې کامرمن دی بسیار عالی بسیار تشکر او نورم اولادونه شکر 3 لونه لرم او 2 زمان نورم لرم خب فرزندان شما بیشتر به هنر سینما علاقه دارن یا شما گفتین که پسر بزرگ ما در تلویزیون خوست کار میکنن د تمثیل د هنر سره دونه مینه نه لري ولې د مشر زوی مې خپل علاقه لري چې کامرا او ډایرکشن په چارو کې زده کړه ترسره کړي او یو بل زوی مې دی شاهین الله چې هغه ډېره د کمپیوټر سره مینه لري ولې د زده کړې سره د درسونو سره دونه مینه نه لري خب کمپیوتر هم البته کمپیوټر سره ډېره مینه لري تکنولوژی هست خوب هست او وړوکی چې دی بیا هغه غرغه خان خوستی دی چې هغه بیا مینه لري چې په فلمونو کې راوځي او تاسو به اجازه ورکوئ انشاءالله بله د هغوی په اصطلاح باندې بعدم وږمه جانې داسې ده چې د خپله د هنر دنیا د سینما دنیا د بیله دنیا ده بله بله دا سینما که د ښه کار لپاره استعمال کړل شي زه فکر کوم چې هیڅ جرم به نه وي او هیڅ ګناه به نه وي ښه پیام ولري کله چې موږ د جامعې کړه وړه په حقیقي شکل رااخلو په عیني شکل یې لیدونکو ته ورکوو دا خپله یو درس دی هنرمند د جامعې معلم دی ښوونکی دی او دا واقعیت ده او که چیرې کې غلطه استفاده ترې کوو نو دا نه هنر دی نه سینما ده او نه دته هنر او سینما ویلی شو بله بله خوستی صاحب عامل نتیجه موفقیت یک انسان بیشتر کار هست یا شانس هست یعنی شانس مهم هست در زندگی که انسان موفقیت کسب بکنه یا کار خب بخت و طلع خو طبیعي خبره ده د هغې تر څنګه زده کړه ډېره مهمه ده بله هنري زده کړه هر څوک چې علاقه لري چې وغواړي فلم ته
پنایوسی په فلم کې ولوبېږي بله. هغوی باید که ډایرکشن چارې ترسره کوي د ډایرکټ په رشته کې زده کړه وکړي، که ایډیټ چارې ترسره کوي د ایډیټ په رشته کې زده کړه وکړي، که لایټ د لایټ خپله یو درس دی واقعا هر بخش ذره ذره بله لکه ډاکټران لرو موږ بله څو رشتې دي په طب کې د سترګو ډاکټر بیل دی، د هډوکو ډاکټر بیل دی، د جلدي ډاکټر بیل دی، د ستوني د هغه ډاکټر بیل دی، نسایي ولایدي بیل دی، د هر یو ډاکټر او دغه سینما او تلویزیون چې ده د فلم چې ده دغه مختلفې رشتې لري، مختلفې برخونه لري. نو هر څوک چې غواړي په هره برخه کې چې ولوبېږي کار وکړي په هغې رشته کې باید زده کړه هم وکړي او زده کړه ډېر مهم. بله بجمع جان اگر موافق باشین و خوستی صاحب موافق باشین که چند صحنه از فیلم تماشا بکنیم بعد از او به جزئیات ولې نه او بایگورو. خب بیننده‌های عزیز چند صحنه از فیلمی را که البته خوستی صاحب دایرکت کردن یا البته نقش را ایفا کردن با هم میبینیم و بعد از او دوباره برخواد گشتیم به جزئیات صحنه‌هایی را که شما میبینیم.
باز هم خوش آمدین بیننده‌های عزیز. شما بیننده برنامه صبح و زندگی هستید. دوباره برمیگردیم مجمع جان به مهمان برنامه. د دې فلم پاک له وایست معلومات راکړئ. دا فلم خو داسې یوه ډېره ښایسته ښکلې سوژه لري، په دې معنی چې په دې وطن کې په دې 2 کالو کې شرکتونه زیات جوړ شوي دي د تعمیراتي موادو، د سړک جوړولو، د تعمیراتو جوړولو. بدبختانه موږ په خوست کې هم هلته څوک چې کوم تعمیر سړک پل په اجاره نشي نو 1 کال وروسته 2 کاله وروسته دا وران شوي ویجاړ شوي وي. دا یوازینی علت دغه دی، څوک چې د چا سره پروتوکول کوي، څوک د کوم مرجع نه چې د سړک یا تعمیر یا نیسي نو په دې کې فیصدي برخې لري. بله څونه دته پاتې شي، څونه مقابل لوري ته ورکړي، څونه رئیس ته ورکړي، څونه وزیر ته ورکړي. نو دا فلم په دې باندې لیکل شوی دی او موږ هم ډېر کوشش کړی دی چې هغه واقعیتونه چې موږ په خپلو سترګو لیدلي دي د اوس هم د خوست سړک دی د ګردیز نه تر خوسته پورې پخېدو په حال کې دی. پرون کله چې زه راتلم د ګردیز سړک داسې ښکاري چې دا هېڅ نوی نه دی جوړ شوی، یعنې کار نه دی ورباندې شوی، اوس نه لیدلی دی. نو موږ په دې فلم کې هغه صحنې ښودلې دي چې دلته یې کار کړی دی، مخته روان دي، شاته هغه سړک بیرته نړېدلی له منځه تللی دی. نو دې کې موږ توجه د مقاماتو جلب کړی دی چې باید مقامات خاصه توجه ورته وکړي. خصوصا بیننده‌های ما که تصاویر مشاهده میکنن جنگ است. جنگ سر چی بوده بیشتر؟ جنگ خو یو څو کسان دي هلکان دي چې لاره یې بنده چولې ده او دا یې غواړي چې ورته ووایي چې د لاره خوشي که او دغه ځوانان هم په دې وخت کې تاسو پوهېږئ چې د اوسني ځوانان لږ احساساتي هم دي، لږ کلب ته هم لاړ شي، بشم بشم کوي او نو په ځان هم مغروره دي. همدغه ځای کې دوی لاره نه ورکوي او هغه لاره غواړي یو برخورد کوي دی. بله بسیار تشکر. خوستی صاحب میگن 10 سال میشه که ورزش میکنین چون ورزش ضامن سلامتی انسان است. بله واقعیت ده، خو 10 کاله نه کیږي بلکې ما یو وخت کې تقریبا 55 57 59 تر 53 کاله پورې د ورزش کړی دی کلب کې او د هغې 10 سال شد از 58 تا 60 65 تر دې وخته پورې مې کړی دی. خب تا به حالا هم ادامه داره. بسیار تر اوسه پورې کلب ته نه یم تللی. دا تقریبا د بعضې ناخوالې چې راغلی، د جنګونه چې راغلل په دې کابل باندې، د چورو چپاول چې راغی، نو د هغې وروسته موږ هم کډوال شو ګاونډي هېواد پاکستان ته. هلته هم د ژوند شرایط ډېر مشکل و که نه، نو هلته یوازې په دې هڅه کې وو چې یوه ګوله ډوډۍ پیدا کړو. خدای ما کړی چې د اولادونه فامیل سره بې عزته نشي. ورزش تکواندو بوده یا بوکس بوده؟ نه د اندام د ښکلا زیبایی اندام. بسیار عالی. خوستی صاحب را شو په تیاتر باندې د تیاتر په کارونو باندې څه وخت پیل وکړ او لومړنی نمایش ستاسو کوم یو د څه شي په هکله و؟ تیاتر خو موږ په ملي تلویزیون کې، ملي راډیو تلویزیون کې هم تیاترونه لوبول دي، ولې په خوست کې موږ لومړي ځل لپاره په 83 کال کې په خوست کې موږ پلی کړ. هلته سټوډیوم و، په سټوډیوم کې موږ ډرامې وښودلې، تیاتر مو وښودو. د هغې وروسته بعضې ملګري دوستان ممثلین چې علاقه یې درلودله لکه مبارز بایدار و رشید و خیرخوا و لطیف و امین، دغه ملګري هم سره راټول کړل او یو داسې ښایسته د تیاتر ګروپ مو جوړ کړ. د هغې وروسته بیا 15 کاله مخکې د انتخاباتو د ریاست جمهوري ټول ټاکنې وې، موږ موبایل تیاتر یا ګرځنده تیاتر په ولایتونو کې لکه پکتیا، پکتیکا، خوست، گردیز په دې کې موږ پلی کړی دي. بسیار عالی. بیشتر تصاویر از فیلم را مشاهده می‌کردیم خوستی صاحب که جناب مقصودی صاحب هم نقشی را داشتن. در او رابطه اگر صحبت بکنین، البته فعلا هم تصاویرش هم می‌بینن. البته بیننده‌های عزیز ما در کدام سال البته این کار از به اتمام رسیده و کیها نقش ایفا کردن و نقش شما بیشتر البته چی بوده و فکر میکنم بسیار قدیمی هست، زمانهایی بوده که شاید در یاد ما هم نبیه. اگر کیدای شي دغه تقریبا په 15 کال کې
65 ما در سال 66 تولد شدیم. یو کال ستاسو نه دی عمر زیات دی. به خاطر من گفتم شاید 15 کال کې موږ کارولی دی د دې لیکنه د امین افغانپور و. بله زموږ د پښتو د برخې ډېر تکړه لیکوال و چې ډېر زیات کتابونه قصې لیکلي دي. نو دغه موږ په ننګرهار کې په هغه وخت کې ډاکټر صاحب نجیب الله و په ننګرهار کې د کورنۍ چارو وزارت چې سید محمد ګلابزوی د وزارت وزیر و بله د هغې په غوښتنه د هغې په رهنمایۍ د هغې مکتوب په اساس چې موږ جلال آباد ته یا ننګرهار همیشه بهر ته دعوت و هلته موږ دا فلم جوړ کړی دی. بله مقصودی صاحب هم په تصویر کې ګورو البته. بله مقصودی صاحب زما ډېر نږدې یار و یاور و دوست و ملګری دی. په دې فلم کې ډېر زحمات راسره ایستل دي او لومړنی نقش هم د ده دی. که څه هم ما یوه برخه کې هلته په پولو پټیو کې قلبه کوم بله او صاحب ما درنه وژني نو پرېږدي مې نه هلته ما هم رول لوبولی دی. او په دې فلم کې مامون جان مقصودي نه یوازې دا چې ته ډېرې هلې ځلې کړې دي بلکې زه هسې ډایرکټر وم خدای ما سره مرستیال په توګه هم مرستیال ورته نه شو ویلی خو زما ډېر کارونه ده ترسره. نام فیلم فکر کنم آغوش باز نام داره. بله دا قصه په هغو مرورو ورونو چې مرور دي د دولت څخه د خلکو څخه د وطن څخه تللي دي خارج ته نه غواړي چې دلته راشي هلته بد تبلیغات ورته کېږي. د هغې لپاره جوړ شوی دی چې زموږ غېږه ورته خلاصه ده راځئ خپل وطن ته راشئ خپل وطن کې کار وکړئ. خو ستاسې په مجموع کې څو فلمه لرئ؟ غاړه مې د بند نشي او 22-23 مبین. نام خدا. په ټولو کې تاسو پردې په مخ یاستئ؟ نقش لرئ؟ ولا کوم رول نقش که وړوکی او که غټ وي چې خوند یې راکړی دی هغه مې لوبولی دی. او دلته په دې فلم کې پرانیستې غېږ ښکارېږي چې د کورنۍ چارو دغه وخت د کورنۍ چارو د وزارت ډېره همکاري ستاسو سره وه. ما مخکې یادوري وکړه که نه کورنۍ چارو وزارت په غوښتنه د هغې په مرسته د هغې په مکتوب باندې موږ تللي. بسیار عالی. در کدام نقش بیشتر خوستی صاحب خود راحت احساس میکنید؟ گرچه با وجود که بیشتر هم گفتین که نقش های تراژدی و بیشتر غمگین و آرام بیشتر خوش دارین. والله زنو سړی چې سناریو وګوري قصه وګوري زموږ د ډېر لوبغاړي دي چې فلم کې سینما کې یا تیاتر کې راوتل دي کله چې سټیج په سر یا د کمرې مخې ته ودرېږي نو یوازې ډایرکټر ته وایي چې ته ما برخه راته ووایه نور ته خلاص یې هلته چې دا ډېره غلطه ده. د ما غوښتنه شخصا د ما شخصي نظر دی د ټولو ملګرو نه د ټولو دوستانو نه د ټولو ممثلینو او لوبغاړو نه چې ولو که ډېر وړوکی نقش هم وي ډېر وړوکی رول هم وي هغه باید درک کړي ویڅړي چې زه څوک یم څه کاره یم څه کوم ولې دا کار کوم عمر مې څومره دی د کومې کورنۍ څخه یم سواد لرم او که بې سواده یم کله چې دغه شیان دی د خپل ذهن کې وڅړي پوه شي هغه نقش رول چې دته ورکړل شوی دی دغه درک کړي خود به خود ټول موضوعات حل کېږي. در 22 فیلمی که شما تا به حال داشتین تا به حال نقش یک قصاب هم داشتین در بین فیلمایتان یا خیر؟ والا نه. باز امی یک سوال برام پیدا شد چون کاملا جدا هست. علاقه لرم بله علاقه لرم ولی په هماغه شکل چې لازمه ده یعنی که داسې نقش یا رول پیدا شي د قصاب زم ارزو لرم ځکه چې ډېر قصابان دي چې زړه یې نه سوړي ولی په دې شرط چې هماغسې سناریو وي هماغسې قصه وي هماغسې لیکنه وي هماغسې ډایرکشن وي یا ډایرکټر وي. تاسو د هغه وخت د فلمونو او د هغه وخت د لوبغاړو د کار او د اوس فلمونو د اوس لوبغاړو د کارونو په منځ کې توپیر په څه کې وینئ؟ توپیر ډېر زیات دی. په هغې وخت کې موږ ډېر کم محدود وسایل درلودل. اوس شکر دی تخنیک ډېر مخ په وړاندې تللی دی ټول کمپیوټري سیستم شوی دی دا ډېره غټه خبره ده. بله خبره دا ده چې په هغې وخت کې موږ د لیکوالانو یو بورډ درلودو مسلکي خلکو کله به چې چا قصه لیکله سناریو به لیکله نو هغه به یې وروړله هلته به چک کېده او چک په دې معنا وي چې په دې کې د افغاني کلتور رسم رواج د دین و مذهب ضد کومه جمله کومه کلمه کومه عکس العمل نه وي ښودل شوی
د اوس فلمونه خو چې موږ ګورو زه فکر کوم چې اکثره فلمونه داسې نه دي خو په دې کې ډېر دغسې دي چې زموږ د جامعې سره زموږ د ماحول سره زموږ د محیط سره برابر نه دي سازگاری نداره سازش نداره نه ځکه چې زموږ جامعه چې د افغاني ټولنه ده بله په دې کې رسومات خپل رسم رواجونه لرو بله خپل عنعنات لرو بله دا یو حقیقت دی آخر. ولې زموږ ځوانانو پناه وړې ده هالیوډ او بالیوډ ته ته به وګورې پوهنتون کې یوه نجلۍ روانه ده شاته و 15 کسان ورپسې روان وي الدا چې کابل پوهنتون د مزار پوهنتون د خوست پوهنتون کې دا ډول شان نه هېڅ شوي نه دي امکان نه لري یا مثلا وګورئ یوه نجلۍ په غرونو کې ګرځي سندرې وایي دا ناممکنه ده نشته د افغانستان په کوم ولایت کې اصلا هیچ سازگاری نداره نه. دیده هم نشده وجود یا هم مثلا ما یو فلم ولید یوه نجلۍ په غرونو کې صبوري کوي هیڅ د منلو وړ نه ده که نه نو زما غوښتنه دغه ده چې هر هغه څوک هر ملګری دوست ډایرکټر لیکوال چې غواړي خپلو لیدونکو ته څه ورکړي یعنی عینیت ها و واقعیت های جامعه را خود انعکاس بده. نظر که ونیسي. بله. بسیار تشکر وجمه جان، چه خوب است که به این لحظات از برنامه وقتی موسیقی داشته باشیم. ولی نه آهنگ کل کامدی سندره نشته است؟ بله و بگرو و بیرو او روست دقنه تو شبیه نور هم زمون خبرمانه شته پادشی زمون سره. البته آهنگی که آمده نشست با آواز عبید جوینده هست و بعد از این آهنگ برنامه صبح زندگی را فراموش نکنید.